Ramzan, Labaik ya Ramzan, Labaik ya Ramzan, Labaik ya Ramzan, Labaik, Labaik, Labaik ya Ramzan, Labaik. A'udhu billahi. Bismillahir Rahmanir Rahim Labaik ya Ramzan ki har kali stri mashi ji da Qari Muhammad Bahadur sahib sahib na tawajjuh tilawat warido sara da khasta khuli tarjume us da nur ayatun tarjume of tafsil khala mung barzu da Dr Abdul Rahman sahib assalam alaikum assalam alaikum singh hai doctor alhamdulillah bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لبیک یا رمضان کی زوم تاستا خوش آمدید ویم زمونگا د مدینۃ النبی نا یو ڈاکٹر سے ڈاکٹر اکبر پنوم مان زم یو مرگری میسج کڑے دے پروگرام استایل دے خو ما من دے دا خبر کڑے دے تے خبر ډیر زر زرو کی نو هغه چې په مزه کو مو ورته ناس یو مو سره ډاکٹر سے ٹائم ډیر کم وی نو زو هم چې سمندر په کوزه کې بند کما بشک آیات بینات دمر خوند کی خو مو سره چون کې ټایم کم وی نو زه غواړم تاسو خبره مزه کو کچ د رسول الله په کلی کې ای زمون ټول چینل ته زمون مینجمنٹ ته زمون چې څوک مرګری دی هغه ته دعا وکي او د سوکاله په هیله باندې تاسو پر رام اوري ډیر شکر گزار نن چې کوم آیاتونه زما رور قاری محمد بہادر صافی سے تلاوت کړه سوره رحمان دی سوره رحمان هغه بهترین سورته د نور سورتونو غونډه چې زمونږ پښتانه تقریبا ټول سوره یاسین او سوره رحمان دا خو زوتای هم یادای هم پکور کې اوري هم دی صورت کې الله رب العالمین ډیر لوی انعامات ذکر کړی دي حکیم محمد سعید رحمت الله علیه او سړی چې شهید پاکستان ورته وی هغه ویل چې پاکستان وطن عزیز چې دی دا د سوره رحمان تفسیر دی پاکستان ویل که سوره رحمان تفسیر سو ګوري زم تفسیر بیانوم وسه ویل دا پاکستان الله د سوره رحمان تفسیر جوړ کړی دی دی کې ټول میوی دی ټول موسمونه دی ټول خلق دی خیسته رنگونه دی پکې او یو نو آهنگ دے دا اللہ رب العالمین پا دی ملک وطن عزیز کے انہا داوی دی سورہ رحمان تفسیر دے دا خبر ما تڑی را پیل کے ذکر میں تاؤس را شیئر کم اول نے آیات کی اللہ سبحانہ وتعالی فرمائی چھے مہربان بادشاہ دا قرآن تعلیم ورکڑے دے ناظرین اکرام دنیا کی سلور کتابون تورات زبور انجیل و قرآن آسمانی کتابون و صحیفی دی قرآن دا دی تتمہ دا یعنی آخری د دې چې کوم کتاب عزیز دی قرآن ام الکتاب دی خو ما سره دې دمې ټایم شوی دی ناظرین اکرام لبیک یا رمضان کې دمې نه بعد حاضرې ہو لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان عزیز کرام لبیک یا رمضان کے دمین آباد حاضر خدمت ہوئی مدہ آیات کریمہ چھے کم تاستویلو چھے اللہ رب العالمین دا قرآن تعلیم ورکڑے دے چھے قرآن ام الکتاب دے دا قیامت تر سحر پورے و بعد اس قیامت پم دا قرآن کریم دا آیاتونا دا انسان رہنمائی کئی حتی وی قیامت پورس بہو ویلے چھے دا قرآن ماہرین راشی او آیات وائی اللہ وی جزتا اس تا مقام درکم دا قرآن چھے دے دا دا طول بیمارو شفا دا دا پا غم کی دکھ درد کی دا امن سبب دے اس رتا شفا دا او سکون دے او راحت دے رمضان المبارک تا شہر القرآن ذکر ہوئی چھ پا دے کہ قرآن دیر ویل پکار دی او پا قرآن مانی عمل پکار دے اللہ پاک فرمائی ما انسان پیدا کو
د انسان پیدایش یو معجزه ده یو معمولی شین داس یو شاهکار اعظم الله د تخلیقات او شاهکار پیدا کړي او د اشرف المخلوقات وی ولقد کرمنا بنی آدم دا آدم دی بچی ته ویما ډیر عزت ورکړی دی د دې بیزتی د الله ډیر سخت بدیشی او الله رب العالمین په دې ورځ ډیر خپي چې کله انسان قتل شي او د وینز مکه ته توی شي الله ډیر خپکیږي په دې باندې دا د الله د ناراضګۍ سبب دی نو انسان تخلیق د الله رب العالمین دی او د دې تخلیق ډیر لوی الله رب العالمین فضائل بیان کړی دی ته خپل نائب وای بیا فرمایي چې دته مې بیان وخیلو تاسو ګوري بیان څومره ضروری دی زه دا خبرې کوم د الله د رضا دپاره د جناب محمد پاک او د الله خبرې کوم دا بیان که الله مانه واخلي او زه دا خبرې په ګوتو کوم دا به تاسو باندې اثر وکړي نه الله وایي دا بیان مې درکړی دا جبه وړوکې غوندې شی دی څومره بیان کوي په دې باندې الحمدلله ویل پکار دی بیا فرمایي ما آسمان کی ما چاند او سورج یعنی نور او سپوږمۍ مې پیدا کا د نور څومره فضایل دي وایټامن ډي نن ساینس ثابته کړې ده چې که دا نور نه وجود به بالکل ختم شي خراب به شي او د سپوږمۍ څومره خوند دی ماه جبین چې ورته وایي چې هغه د دنیا روښانه کړې ده الله رب العالمین فرمایي چې ونې او بوټي ما ته سجدې کوي تاسو ته هم دا حکم دی چې لله فسجدو وعبدو تاسو ګوره بل چا ته سجده ونه کوي غیر الله ته نظر و نیاز و جبین نیاز اللہ تا کی دی او اللہ تا خپل سر ٹیٹ کئی زکا چا مالک تے آغا بادشاہ دے آغا زمون خالق دے آغا وی تاسو ما تا سجدو کئی چس تاسو مصیبتو نا ختم کما لیللہ فسجدو و عبودو خاص ما دا پارا سجدہ دا و خاص زما عبادتو کئی بیا فرمائی چی دنیا کے تاسو وقت تی روئی میزان طول چی دے وزنو بالقسطاس المستقیم بلایات کی فرمائی تاسو طول ناپ ډیر صحیح کوي مطلب دا چې یوازې طول مطلب دا دی چې تله خو کاروبار دنیا بزنس ډیر ایمانداری سره کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه ایماندار تاجر به د قیامت پر ورځ کهاته یې نه لکه دا دوه ګوتې چې داسې به یو دا دوه ګوتې رسول الله یو ځای کې ویل زه ایماندار تاجر به په قیامت کې داسې غواړي چې رسول الله سره یو ځای شي نو ایمانداری سره تجارت کوه یا فرمایي ما ځمکه خوراکه د ځمکه کې فروټ دي وګوره د ام خپل خوند دی د مالټې خپل دی د کینو خپل دی د نور فروټو میواجاتو خپل او په دې ځمکه کې مرچکې هم دی هغې خپل خوند دی تریخوالی دی دا دواړه ساتي که صرف خواږه وی تریخ نه وی بیا هم نظام نه چلیږي او که صرف تریخ وی خواږه نه وی بیا هم نظام الله وایي دا نظام چا جوړ کړی دی دا وایي ما جوړ کړی دی ګوره هیڅوک نشته چې دا نظام جوړ کړي او هیڅوک نشته چې د یو ځمکې نه تراخو خواګر او باسي بیا وی کجوري می پکی جوړی کړی دي سعودي عرب کې چونکی د کجورو رسول الله علیه السلام وخت کې ډیر یو اوسم سعودي عرب عالمی منډی ده د کجورو پاکستان کې ډی ای خان وغیرہ کې دی علاقو کجوري کې کرک سره دی ډی ای خان کې چرتا خو د سعودي عرب کجور عالمی منډی ده نو دلته کجور ذکر هم دی چې وی کجور چې دا ډاکټران وی چې دا فل ډایټ دی کې سړی په پښمنی کې صرف درې کجوري خوري ټول ورځ هیڅ مو نه خوري بیا نو بیا هم دته د باډي ریکوایرمنټ پر پورګي ځکه روژه ماتي کې مونږ ته دا حکم دی چې رسول الله علیه السلام فرمایي چې تاسو په کجور افطار وکړئ دې کې حکمت وګورئ چې دا فل ډایټ دی چې که ته کجور وخوري او اوبه وڅکې نو بس که نور سوم نه خوري نو دا ځکه کجوري طرف ته الله پاک دا مونږ ته دا رهنمایي راکوي دا میوجات مونږ ته دا ذکر راکوي مخکې به په آیتونو کې راځي بیا فرمایي فبأي آلاء ربکما تکذبان دا الله کم کم نعمتونه به ته جوټلاووي نه مونږ جوټلاوو نه دا الله ټول انعامات مونږ خو د یو انفیکشن ته د ټینګې نیو د ویښته قدر یو انفیکشن د غر قدر سړی مړ کی معلومیږي چې ذات الله رب العالمین ذات چې دی هغه د کائنات او د انسان دننه کائنات د دې مالک ته دی آیتونو کې بیا اخیری کې فرمایي چې تاسو شکر گزار جوړ شئ د اخیری خبر ادا کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم به ډیر زیات شکر ویلو او فرمایي چې افلا کونو عبدا شکور عائشه زه شکر گزار جوړ نه شم د الله رب العالمین دغه انعامات او د فضل نو الله په دې شکر ډیر خوشحاليږي دا دعا کوي چې الحمدلله رب العالمین الحمدلله خامخا وایي روټۍ نه پس رسول الله علیه السلام فرمایي که څوک وایي چې الحمدلله الذي اطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوه نو الله رب العالمین مده ته سابقه گناهان معاف کی په دې شکر باندې اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ډاکټر عبدالرحمن صاحب تاسو به مونږ یو وړه غونډه کې ډالې مونږ درکو او بہادر صاحب تاسو به مونږ درکو خو مونږ سره یو خسته غونډه کې نعت شریف ته جی نور الله چې دی نعت شریف راوړي راځ په شریک باندې دا نعت وګورو او نعت چې دی سپانسر دی لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان ویلکم روز خان السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه مینا خیر جوړه ٹھیک ٹھاک شکر دے ڈیرم د پس یعنی یو یونی ما پس مولی دے خوشاله مولی دے الحمدللہ خمی مولی دے بس شکر خو نے خو بس خمی مولی دے ٹرائی کوم د خکی دو او اللہ پاک پکې ټول نغټ راز او لاس ته چا ما خکول تا رو رو بوزی لګیا دی روز ما خبره کنا چی شو مست بی گو اون لائف نو دریگی او لائف مونږه تیرو او خوشاله یوستا پر اتک باندې نو روز ولې ناول د ټولو اول چ دین مونږه د حدیث پاک نه ډیر خکلی حدیث ته زما لاس کې وہی آغا کس ایمان نہ محروم دے چکم ایماندار نہ دے او آغا کس دین نہ خالی دے چکم د خپل عہد پابند نہ دے واہ او دیکھی شک نشتا خستہ خبرہ جورا او ډیر ډیپ زکه چې د عہد پابند چې تخپل د وادي پابندی نه کې نو هغه خو لکه انسان نشو او هغه مسلمان نشو مسلمان نشو او چې کم کس چې دی هغه ایمانداری نه کې خپل کار سره یا خپل کس سره یا خپل دین سره یا خپل خپلوانو سره فرینڈشپ کې نارمل هغه کې نو هغه خو بیا ابي منافق شو او منافق کلام نه خوخي او بخشش هم ته نه ملاوي اول خو مونږ نه خوخ اول خو مونږ ډیفینیټلی ولي مونږ نه خوخ جی نو بیا د نن خسته خبرې به هم چې دی کو او نن د نن خبره به شروعات روز خان کوي بیا به پسې چې دی زړوان زما جی روز ها جی مینا اکثر تاسو به کتلې وی چې مونږ د مستحق امداد چې دی یو خو هغه کو نو هغه ډیر میډیا د پاره کو شو آف ته پاره بل دا دی چې هغه ان د ټایم چې دی مونږ هغه نه کو ځکه چې کم فطرانه دی زمونږه او کم چې زمونږ لکه سه هم مستحق دی هغه لچ صبر کو یو خو فرست اف فرست هغه یو ښه نیت سره او هغه یو ښه اراده سره مونږ ورکو نو هغه ټول نه بیسټ دی خلارا دا د دین لارا دا او بل دا چې کتا سو فطرانه ورکوي یا کا وات ایور زکات دے خیرات دے نو هغه مستحق تا ټایم باندې اور سمې دا نه چې نیک اف دا ټایم لکه اوس د اختر ورځ د اوتا سو ورځ سوې کاغه یو دو ورځې یافته مخ کې ورکه نو هغه کې بدای چې هغه بزان لا سکه شاپینګ کول غواړي سزان لا رزق چول غواړي سمبل ما مزم کول غواړي هغه باغه ټایم باندې بخپل کارو کی هغه سره کنه په کارم د چوي چا سره کنه پاغه داغه پاغه وخت باندې ورکه چې سټه مغه ضرورت داغه ضرورت خو پوره شي کنه بیسیک چې دی زیات تر زه خدام چې رمضان کې زیات مستحق وی زکه چې د رمضان کې تبه ګوره نو چې هغه نارمل هغه کې داغه گرانی رمضان کې هغه 100% رسیدلی وی نو خدا چې په ټایم ورته ورسې خلک وی چې اختر تیر شي نکریزي په دیوالو ته او سوب چې په خپل کې وا زما هغه زیات وخت نه مینا خیرات زکات چې بیا پس د موقع ورکه نو بیا څه فائدہ شو جی او دغه د نن خبرې سره بیا بل خبرم پلس کوجی ماشاءالله پرون نه خلک په اعتکاف باندې کېناست ماشاءالله او ماشاءالله نن دوی مروز ده د مازیګر د موزه مخ کې دي چې کوم جمعهتونو کې الکان او سړی کې ناسې په جمعهتونو کې ناستل او چې کوم په کورونو کې زنانه ناستې دي نو هغه هم ماشاءالله د چا خبرې وي چې په یو کور کې اعتکاف ته سکینو نو سلوي کورونو ته ثواب رسی او دا د حج او عمرې مې ثوابونه غوي ته ملاويږي خو د هر یو سیز یو نیت کول او هغه پراپر طریقې سره کول او هغه په پراپر طریقې باندې ادا کول څنګه چې موږ وایو چې مونږ کین هغه په پراپر طریقې سره کې په منډه باندې هغه وایو چې په مونږ کې دته سوچونه د نور نور ځکه او ته پویګنه چې سجده مې کله وکړو رکوع ته کله لاړم نو د هر شی یو خپل نیت یو خپل طریقه وي په پراپر طریقې باندې چې هغه هر سو شی نظم په خیال زموږ دین د ټولو نه زیات خدي او خوګ دي خو بیا چې پکې د رمضان په میاش کې چې کله د اعتکاف تکینی نو د ډېر زیات خوشاله وي او نه صرف په پاکستان کې بلکې پوره دنیا کې چرته مسلمانانو سیږي او سو غواړي چې هغه د دې برکتونو نه هغه جولې ډکې کې د دې ثوابونو نه جولې ډکې کې په دې اخیری اشره کې د ځان د پاره او د خپل کور والو
لپاره د مغفرت دعاګانې غواړي نو هغه د اعتکاف اسو خلک عمره له کوشش کوي بالکل خدا هغه منی عمره ده کنه منی عمره چې کم نشتلې یا ټایم نشي یا پیسې نشته یا وات ایور چې هر څه ریزن ده نو دا منی عمره خو کولی شي کنه خو دې کې مینا یو خبره به منشن کوم چې دې کې چې دې پراپر بیا داغه چې کم خپل یو لار ده په هغه باندې وشي نو زیات خدا ځکه چې د اعتکاف چې دې پراپر خپل یو لاین ده داغه خپل یو دایره ده هغه کې به تاسو چې دې اعتکاف ماشاءالله ماشاءالله ټول ته مبارک شي زیری ماده چې کتلې روز بس سره په مخې کپړه راچولې او تاسو رم لګي والتم لګي دلتم لګي وي نن خو پکې ما یو بل نه انکشاف وکړ ته یو دوه درې کسان ناست یغي چې موږ سټېټس هم کتل دي نو ځان سره موبایل هم دننه کړی دي نو دا خبره چې ما وکړه کنه چې په دین پسې زموږ اکثر وایو کنه چې یو کس زموږ دین پسې ټوکو کې یا بده نو موږ له غوسه راځي نو بینګ مسلم موږ لم پکاري چې موږ د خپل دین احترام وکړو د خپل دین چې کوم له خودله کړی دا کوغه د نماز دی کوه د اعتکاف دی کوه د سبق دی کوه د هر څه احترام په خپل ځای دا لس ورځې کوزه موبایل ټچ نه کوم یا چا سره میسج یا چا سټېټس نه ګورم نو اس قیامت برانی شي نو هر څه چې دی خو مبارک دي شټولو ته اغه رونه خويندې اغه موریان اغه پلاران چې غي اعتکاف ته ناسي ډیفینیټلی خو بنوري خدای کور والا به اوري او غي خوشاليږي نو ټولو ته ډېر ډېر مبارک شي جی اوس په موږ راځو روز ملمنو خواله ملمنو انټروډکشن بو او ملمنو راغلي دي دا زموږ اغه لایق ملمانی چې په ټایم رورسي او کورونا رسیم د دې بیا خیر نه وي خیر نه وي بیا جی د ټولو ناول موږ سره فټنس ټرینر را او یو ډیر ښه زبده مې چنکر هم د ولې چې دا سولو پروګرام زه هم کړی دي او ماشاءالله ما کتل او ډیر زیات سپورتس پلیئر دی جی او سپورتس پلیئر چې بیا ټریننګ فټنس ټرینر وینې بیا خو سونه په سوهاګ جی حلیما غیور موږ سره دې ته ویلکم کو اسلام علیکم وعلیکم السلام حلیما څنګه جانی الله شکر تاسو ښه ټیک ټاک زالیم داس خستر پر وجو کې داس فرش شوی نه ماشاءالله خپل کپ لکړې دي نه فرش غلی ما سکن چې ما کلم لیدلې دي د ساده سکن نه لاله داس خستا ساته خو زه همیشه د سکن نړي رو متاثر کیږم فرش ساته لی زالیم ماشاءالله ثانک یو روجي د ختیریږي الحمدلله ډېر ختیریږي ماشاءالله بیا سایکالوجي یا سایکالوجیست په دې روجو کې ډېر زیات ضرورت وي روز بالکل بیا زما استاد روز د پاره بیا ډېر ضرورت اوس خو ډېر زیات نیټ دی ای ته ډېر زیات ضرورت یو هغه د پاره موږ سره دی دا عائشہ عائشہ السلام علیکم وعلیکم السلام عائشہ تو سنگے الحمدللہ تا سنگے ڈاکٹر عائشہ بده تو ائی سنگے روجی دی سنگے تیری جی خطیری دا سنگے تیری الحمدللہ خطیری جی اوکے جی بیا یو ڈائٹیشن دا او سری او سری ایکٹیویسٹ ہوم دا جی کار خیر هم کوي او داسې هم د خلکو د صحت خیال ساتي د خلکو په خوراک سکاک باندې نظر ساتي چې کوم خوري او خو خوري جی نمک سره وجیا سمد د موږ سدي ته ویلکم السلام علیکم السلام علیکم څنګه ښه الحمدلله پینکی پینکی مخې پینک کړې ته پتو غواړم میچینګ ته خو د خیال دې زوم دې ته غواړم لا اختر خو دې لره دې روز تیار ماشاء الله خخکاری ها بالکل خخکاری نو ملمنو تاسو بلګ انتظار وکړو سمونګه د خپل نور ملګرو انټروډکشن وکړو جی روز راجستان نو شروعات وکړو خجی تا فیورټ برانډ نو شروعات وکړو اوکے یس اوکے اغه ته پر ازو جی دادی زمون کلایف شوز دی کلایف شوز چې دی اغه تاسو لکه سمر چې دی او ور سره بیا دا اختر د پاره ویرایټی چې دا ټوله راغلی دا او نه صرف لیډیز بلکې جنټس او بلکې ماشومان هر قسم ویرایټی اغه سره موجود دا او پرسنلی زه استعمالو ما زکه زدا 100% ګارانټیډ ویل شمه چې دا تاسو یوز کړئ او ډیر مزه به وکي او بل دا دی چې ویرایټی ورایټی پکې ډېر مزیدار ده او بل دا دي چې میچینګ شوز دي ور سره او ماشومان شوز هم ور سره ډېر کولی دي سپورت شوز هم ور سره ډېر خدي او چې تا دا وې نه دي مطلب دا چې شتي ولې چې تاسو تا کار دغه کار دغه دي ځکه سپورت شوز چې دغه هم ور سره ډېر خدي نو انتظار ولې کوي منډه کوي او زر زر چې دغه عيد شاپینګ چې دغه سٹارټ کوي ضروری دي او زه به ټرای کوم ځکه چې روز وې چې مزدار دي نو بیا خامخه نه ډېر کولی دي بیا سې نو ډاوټ کرشي جامي شيري دي موږ سره کرشي جامی شیری مشروبی مشرق جی او د دینه بغیر د سخان نیمګړی دی 100% اوریجنل ارکیات نه تیار دی او په کې نه دي شاملې او وی لایک لایک ریفریشمنت کې سات او د سری چې دینو د دی ګیسټ اوف ال شربت هم د کرشی والا وسری سپغول صد هم دی او سری نور چې کم د دی ارکیات ته هم دلته موجود دی موږ سره د وخت کې دوه فلیور دی کرشی الایچی او کرشی جامی شیری دا موږ سره موجود دی جی بیا موږ سره روز د خ پیو د پاره او د خ خوراک سکاک د پاره او ډوکی مضبوطول د پاره او د خ سویډیشز د پاره بیا موږ سره ملک فیلډ والا د موږ سره او دی هم دا وی چې دا بالکل نېچرل پیو په شانتي ذایقه لري خوان لري او دا چې تاسو سکین تاسو بون مهم مضبوطی ګو خو خوراک سکاک پکې پخوي آیس کریم شو یا شیک شو یا نو سویډیشز شو کیر شو نه دا غي د پاره هم دا بهترین پې دی جی بیا به دی خو موږ راشو جی کشمیر بناسپتی اینڈ کوکینګ اویل جی
او پاره کې چې دینو نوشروان پخلی کوي او وسری میچلز والا دی وسری او چې زکه دینو نوشروان سایت تر توش مسی به مخلی کوي کنن دلته زکه تلم نو غواړم زکه زکه جلته پخلی کوي دینو نوشروان اسلام علیکم وعلیکم السلام خو یې جوړ یې بس ریسیپی له لک سات پس در زمونږ باور لک د خپل سپانسری وایو بیا مونږ سره دی برج الخیبر دی او برج الخیبر وای چې دا مالز او اپارټمنټس دی په اسانو کیستونه باندې یعنی لس فیصد قسطونه نه تاسو چې دی دا غشتې شي او ډېر نږدې دی په کنال روډ پہ خبر کې دی او انسټالمنټ تاسو په څلورو کالو کې کوي شي او دا ایسٹ 892 سایه اعتبار او دا د دې فون نمبر چې دی نو 03111999092 دا دې فون نمبر دی بیا پاکولا مونږ سری دی جی پاکولا فلیور ملک دی مونږ سره پاکولا ملک هم د ماشومانو د پاره چې د غټو د پاره هم فلیور ملک دی په دې کې مختلف فلیورز دي زعفران دی پکې الایچی دی پکې خو د ټولو نه غټ او چکم ټول نه زیات چلیږي هغه دی چاکلیټ آیس کریم چاکلیټ آیس کریم پاکولا ملک دی د ماشومانو ډیر زیات وخت کی او دی وی ټیسټی دی او دی وی چې د خلکو دا سوچ یا دا وینا غلطه ده چې هغه وی چې آیا دا پین دی دا بالکل پې دی خو صرف د کې فلیور چولی شي وی ذکر د دې خلکو په خبرو د خلکو په سجونو باندې تاسو یقین مکوي دا پاکولا فلیور ملک وی جی بیا نیلسل پینٹس والا دی مونږ سره دی وی چې یہی تو ہے رنگ زندگی کا نو دیکھیں شک نشتا او دا وی چې دا سپریمم کوالٹی نیشنل پینٹ جی او تاسو د پینٹ انتخاب چې کوئ نو هغه دا نیلسل پینٹ والا او کې جی او بیا وسری وسری دا ممیا سشو ممیا بیبی ڈیپرز والا دی پیمپر ماشومان اکثر چې دی نو موریانې اسپیشلی دا سلوختې ماشومان یا سلوختې نه دا کال یو نیم کال ماشومان چې دی نغې ته دا ډیپرز او دا پیمپس چې دی دا یوز کیږي او مېندې دا شکایت کې چې روس خو نو ته بدل کو او اوس دوباره چې دی بیا وټ شو نو دا هغه د پاره بهترین چوایس دی د مېندو د پاره هغه تاسو د ممیا چې کوم نامې نه لري چې به دی خې ممیا ممی کا نا ممی نو دا ممیا شو لکه ډېری ممیا شو ډېری ممیا نو ټول آل ممیا ز استعمال ای کا نا یو هغه ممی و د ممی زما دې ته هغه دې دیوان زمان نیت خراب دې زما خپل خراب دې ما په تیمور نه نیت خراب کړې زما الیان لپه خراب بس بیا سي شبیا الیان له بوزې جی دا د روس خان شو خان ممیا ډیپرز والا وره دا الیان شو الیان زمغه یو بل خسته کوکو بچنګي دي جی نو دا ټول مومستا دا یو خوش خبري ز ور کول غواړم چې تاسو له ټینشن هیڅ ضرورت نشته تاسو د شپې خوب خري ریلیکس کوي شه او دا سلو 15 غنټې ماشوم به تاسو بالکل نه تنګ کوي ولې چې دا به بالکل ډرای وي د ممیا ډیپ پر چدي دا ډیر زبردست به بدل ته چې کوم سره کې وی دي موږ سره ملکا دي موږ سره پانډا دي موږ سره کرشي دي موږ سره کیو ان دي موږ سره هیلز دي موږ سره گرین ډیش واشنگ دي سواد مسالې دي ان ایکس والا دي فورمی دي موږ سره او دا سې شتفل بیبی ډیپس دا ټول موږ سره او مینا ما سره بریک ته او دا خو ډیر ټول نه اهم برانډ هم دکې دي نو لبیک یا رمضان کې موږ به بریک واخلو او بریک نه پس زر راځو لبیک یا رمضان یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان زو روس خان د پیښور نه لایو تاسو ته مخاطب یو جی او روس خان چته په موټر سایکل باندې چکر تزر کیږي مینا ما ډیر سات موټر سایکل چلولې دي نو بس بیا خدا وایټل والا کنه وایټل ټی والا چې کوم موټر سایکل دی کنه او د ګل پروز باندې قراندازی کیږي د منډې پروز باندې نزو خیمه مجھے بس پټولو پر چخپل نمونه ولیکا نه زما مونده غزړه دي چې بس را هغه کې روز روز خان روز خان روز خان نو بس دا گاډ او دا هغه چې دي دا ټول مونږ وړو بس بس دا کور بس الله مینا دا طرف بس ته کور ته یو څه دا طرف دغه کیسه راغه خخ اچھا ګران کتن کو د وایټل ټی د غاړې نه با یو خسته غوندې کې کوېشن کوم بلکې نن به تاسو نه تاسو کوم ما په ټي وي سکرین باندې وو واتس اپ نمبر را رواني پغه به تاسو موږ خپل جواب را لګي او جواب دا دی سوال دا دی چې د نن شو یعنی اوس پته لګي کنه چې تاسو شو تناسي او کناس نه چې د نن شو هوست انکر قرباني چې دی سوک کی دا غي نمونه به تاسو چې دینو په دغه واتس اپ نمبر باندې را سند کې او چې چا څومره زیات نه لکه سبا وزم دا سبا به موږ تاسو نه تاسو کو دغه شانتي بیا چې دینو نن او سبا نی به یو ځای شو د منډې پورز باندې به
نجیب الانجم سیب چې دینو په خپلو خیسته لاسونو باندې به د یو خوشکسمت نامه روباسي او دا وایټ ان ټی موټر سایکل چې دی دا باغی ته حواله کیږي. بلوچ به د واتس اپ نمبر تاسو په سکرین باندې راولئ چې هغه ښکاره شي چې زه مو ته وایم چې را روان دی مینو نظر پی نی اند. اچھا دغه دی دغه واتس اپ نمبر دی جی 03158779679 دا د واتس اپ نمبر دی. په دې باندې تاسو رابطه کوئ شئ. او سوال دا دی چې د نن شو هوست قربانی چې دی هغه څوک دی؟ څوک دی روز پتا نشته تا ته پتا شته تا نه خیر لک کیوز بوته ورکو نه پرې دا کنه پرې دا موټر سایکل موټر سایکل دی سایکل خو نه موټر سایکل دی جی. او کنه دوه ورځې دی تاسو سره بالکل نن او سبا او بل ورځ دې کې تاسو دا جوابونه ورکړي او بیا منډه په ورځ چې دی تاسو دا کوراندازي پکې کې سو خوش قسمت وي چا به دا بایک وړي چا به اختر چې دی رنگین وي چې رنگین وي او په بایک باندې به چکرې لګي چکرې لګي او کوم ستاره وو ته نو زه به تاله په یونیسټور باندې چکرې درکو ٹھیک شو بس دان مال خیر چل نه راځي خو دیوال نور بس چر ته خو بلار شو کنه بس بیا سید هغه مونږ بل مل منه چې دا نیوټریشنست هغه هم را روانه ده تیاریږي نو مونږ اول دې سایډ لرا شو روز اول خو چونکه ماشاءالله تخپلم جیم کې او دستا فټنس ریلیټډ سا ټول کارونه دي روجو کې ګران نشي مونږ خو یوز ټو یو او زمونږ سټوډنټس هم یوز ټو دي ها سونه کوي نو خستا پر کر ځکه چې هغه چې کم شیز مونږ کنټرول کول غواړو روجو کې اٹومیټیکلی کنټرول شي خوراک کم شیز خوراک دا چې کم مونږ ته نه دي ټول غواړو هغه چې اٹومیټیکلی مونږ ته آسان شي لکه خلی باندې کنټرول دي پر روجو کې آسان نه روجو کې ډېر اسانه خامہ خطا سمانه الله طرف نه یو مطلب دا سه سیټینګ جوړ شوی دی کنه چې لکه نن سبا خلق آی ایف اور دې باندې چې دی انټرمیډیټ فاسټینګ سم کوي دا خو زمونږ چې دی ریلیجیس پوینټ اف ویو سر زمونږ لپاره ډېر زبردست رمضان چې راځي نو دې سر زمونږ ټول امیون سیستم ورته ډېر زبردست شي نو دا زمونږ لپاره ډېر ښه دی چې مونږ خپل خالص سیستم کې آی سرم ورک اوټ ډېر خسته کیږي خالص سیستم باندې موږ دې لرا شو عموما زیاتره جیمز کې چې دین روز د افټر افطاری چې دین غي کلاسز ور کوي زین دینو کې عمده روزه ماتي د مخ کې وی ٹھیک شو نو خالص سیستم باندې دومره سټیم نه وی سړی کولی شي ورک اوټ ډیپند کوي کنه ورک اوټ چینج لکه ډېر کارډیو مونږ نه کوچای سستا سروجه خرابيږي کلاپټینګ ورک آؤٹ کو داسې چې هغه کې دستاسو مطلب ټارګټډ ایریا زم راځي تاسو ورک آؤٹ هم کیږي لک شان کارډیو هم هر سمون ټچ کو او بل خالص سٹمک هم نوای سړي خسته ورک آؤٹ کیږي بل اکثر تاسو ګوري کنه چې کله زمون سٹمک ډکی لکه مون ټرینرز ډیر ممبرز توي چې تاسو 3 ټو 4 اور پهل سٹمک خالی ساتي خو هغه بیا هم سٹمک نه خالی کیږي بیا برې پیټ ایکسرسایز هغه د ډیر غرانی هغه کولم نشي الټي ورځي هر سرم لکه د خالی او د ډک ګډې باندې چې ایکسرسایز کوي نو ای لحاظ تر په خالي ګډ ډېر ښه ایکسرسایز کیږي او زر بس افټر افطار هم ورک اوټ کولی شي لکه سوق داسي چې هغه روزه دوران ورک اوټ نشي کولی نو هغه د روزماتي نه پس لګونته لایټ روزماتي دیو کی نه نه پس تلې ګیو 2 غنټې کې پر کی بیا د ورک اوټ کې نو هغه هم خسته افیکټ کوي ځکه چې د سهري پوري مو وی خېټو نو علي ما بل خبره دا شي چې مونږ د پاره دا خشي چې مونږ ال ته هم د دې روزماتي ملک شانته کنټرول بالکل دا کړي دا ذهن کې او هغه ذهن کې دا چې مونږ ته خوشلل دي نو مونږ بل لګو خرو دا اشاره ما ته کوي خو نو زه غریب چې دې بس غټول ورځ وګي پاتې شم کنه زه غو روزماتي کې مونږ خرم او بیا چې دې د روزماتي نه پس چې ورک اوټ کومې نه پسند نه خرم پښینې نه خرم دا غلط دی دلته به زکه ستا ته غلط پېم چې بالکل ټول اورس ټول شپم نه خوراک هغه به زمونږ دا ناشته د نیوټریشنست دې سره به موږ خبره کوو په دې چې ډایټیشن نو دې کې به خبره کوو چې لکه بالکل نه خوراک هم ستا ویټ ګین کول بالکل ما پکې 2 نیم کیلو کم کو خوش چل دا سې چې ریبان باندې فاکم مکوې ښه خوراک هېل دي خوري کوالټي خوري کوانټيټي خوري راځي چې د روزماتي نه پس جیم لازم ته به خېده کې پکې راځي کنه لکه روزماتي هغه ایکسرسایز نه کوم غوسه مال په ټرینرانو راغلي مې دا اوس ټیم دي چې دی خې دي و نه به جی به کلاس غشته کنه دا دي چې افطاری ټایم نو اوس لیټ کې کې کنه نو ځکه ګیپ ورکې کوي ګیپ ورکوټ شو ځکه چې 7 او کلاک شو تقریبا نو التا 8 خو بیا کم دی کنه ځکه ما 8:30 ہے او بالکل متا نه وته کوز کوم او 9:30 دی هغه بیا بیسټ هغه بیسټ هغه کې بس هر څه هضم شي کې هر څه هضم شي اچھا جی مینټل هیلث دا خو ډیر زیات ضروری دی ها ډاکټر صاحب بس ورته چھوٹی ډاکټر صاحب چھوٹی ډاکټر صاحب دا راتو وای چې دی ورزو کې که خام مخه بنده له غسم ډیره ورزي زکه خوراک نه شوي او ډیر زیات بنده اسی بس خبره جوش کیږي هایپر وی نو دې کې تاسو سره لکه رول پلی کوي
بس روزه کې دا روزه خو د صبر نامه ده چې صبر کې نه خبرتيږي چې صبر ته کې نه خبرتيږي او از سایکولوژیست دا وی چې بده ځان سټرس هر سره خوب لګ ډیر کول پکاري چې خوب کې ایسه داخل کو مانس فرشي مایند فرشي او بل چې مطلب دا سي هغه خبر نه ځان بس کېدل اصل کې سړي چې وی زمونږه بختانه چې وی شاغي کو ترا شو ډیر زیات غصه وی ګورې نه ډیر زیات جګړې وغیرہ هر څه کې نه ته پکې شي کو ته راځي ته ځان کنټرول کوي غریبان پخلے چلی تو بالکل گرمی بھی فراک پخ اچھا مطلب دا چې ډیر روزو کې د سړو سټرس یا رغه غصه چې دی هغه ډیر پیک باندې دی نه پیک باندې وی خو خیر دی عموما موږ دا مې چې کو سړی او دوه زیاتی مې خزل گزاره کول نو د روزي بیا فائدہ څه شو کنه چې لکه هغه مونږ کنټرول نکو خپل هغه صبر کنټرول نکو هغه خپل نفس کنټرول نکو نو بیا دا غې د روزي بیا میننګ خو سپاتې نشو مینا تعالی غصه درځي چاله تعالی دا لکه ما تا ته باندې از شې ما ولې ته پوسو کو کنه کنه مینا بیا مون کنټرول کړې را او ځنه دې را روان دي متا وردل ها مون ډېر خا وردل زکه چې زمون غوګي دیوال ته همیشه چل ته سر روان دي کنه دا زمون یو هغه خبره چې یو عادت ته د خلکو کنه عادت ته عادت ته نه غوسه زبه دې مچ یو نیم ټایم دا سیل کس نه چې تامه ته وختي وي چې ریزن سره ولې غوسه روانه ده نو مې به شاید زنانو سره دغه پرابلم زوم را شنو مې په دی وجه مو څه زیاتیږي بل دا چې سټرس زبر نم چې سړو نه زیات زنانه زیات زنانه زیات سټرس زیات اخلي جی بالکل زنانو کې د سټرس مقدار زیات وي دغه سړو سړو له خدای صبر ور کړی دی اسیم قدرتی مو او خدا خو به نازک شي هغه لک شان دغه کې لک ډیر کار وغیرو کې نو بیا ستري شي چې بیا ګوري هر څه چې بس کار نه کوي او دا کې نو بیا سي غصه ور ورځي اچھا تا سوري مون خو نازک نه مینا خو ډېر سترونګ یاره زه ته خو بيخي سترونګ کنا مونږ خو قسم دې مونږ ته سړی وي چې دا تاسو څه کوي لګي او او دا دا کنا خدای ته وای چې عائشہ ستا مطلب ایجوکیشن رغه دې روان دې وسره کو نا ته خپل ډیپلوما زره ډیگری واغشته او مونږه کیم سم لګو فری کیمز لګو دا پیشنټس راځي هغه لپاره کونسلینګ وغیرہ نه کلینکس وغیرہ دشتا هغه کې نه نه کلینیک خلا نشته خ کلینیک لا نشته دا خو ایجوکیشن کوم کنه اوس به خلا دا غویم چې دا وسره دا وسره لا سټډی کوي نه او کی جی روسان دستا سو فیل ریلیټډ کس لو راځي دا سه راځو کنه دی خو زه بلګ او بالکل اس تو بریک تو کا اوس نه راځي سټیرینګ مې دی خو رائټ ته ټرن کو خجی اوس راځو دلته چې زمون او وجیا ته سوري وجیا سبا وای دے دی ورځو کې دا چوس مون خبره کوله ډایټ حساب سره نو تاسو سبا یې چې لکه بالکل فاکی یا پورشن کنټرول یا نه بس خوره اسکا یو ایکسرسایز کوي اچھا یہ نا کہ مطلب اکثر رمضان میں ایسا ہوتا ہے نا کہ لوگ اگر نارمل روٹین میں ڈائٹ کٹ بھی رہے ہوتے ہیں لیکن رمضان میں افطاری پہ جو ہی بیٹھتے ہیں وہ پھر نہیں دیکھتے مطلب آئلی چیزیں اور زیادہ مطلب ڈیپ فرائنگ اور کچھ بھی نہیں دیکھتے لائک جو فاسٹ فوڈ ہے ہمارے یہاں بہت زیادہ جو ان ہیں یہ سب سے بڑی وہ ہے فالٹ ہے تو اس سے جو ہے تو آپ کی ساری ڈائٹ جو ہے تو وہ ڈس مینیج ہو جاتی ہے اچھا میں نے اکثر دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ افطاری کے ٹائم پہ جو ہے یہ برگر شرگر بھی اور نو ڈرنکس نہیں روز جی جی کولڈ ڈرنکس یہ خود ڈیر خطرناک فریز ڈرنکس فریز ڈرنکس جی جی بالکل ایک مطلب ایک ریسرچ کے مطابق جو ہے نا آپ ایک گلاس کولڈ ڈرنک پئیں نا تو اس میں 9 ٹو 10 اسپونز جو ہے شوگر ہوتی ہے جسٹ ون گلاس میں تو آپ سوچیں کہ آپ ایٹ اے ٹائم جو ہے تو 10 گلاس مطلب 10 سوری 10 اسپونز جو ہے تو شوگر آپ لے سکتے ہیں نہیں لے سکتے نا تو آپ اس کولڈ ڈرنک کے گلاس میں وہ پی رہے ہیں ایٹ اے ٹائم تو مطلب بہت سارے لوگ ایسے جو کولڈ ڈرنک کے بغیر افطاری کرتے ہی نہیں اور آپ کی کڈنی کے لیے کتنا خطرناک ہے بہت زیادہ کڈنی کے لیے آپ کی اور جو ہیلتھ وہ ہے اسٹمک کے لیے بہت زیادہ مطلب ہارمفل ہے ٹھیک نو مطلب دا چې دغه ټیم کې ډیر هغه هیلدی هیلدی میس هغه اویلی او داسې قسم خوراک دی تھوڑا سا کنٹرول مطلب افطاری میں آپ کھائیں ہیلدی چیز مطلب لائک فروٹ پہ زیادہ فوکس کریں فریش جوسز پیئیں زیادہ یہ جو فرائنگ چیزیں ہیں ان پہ تھوڑا سا کم فوکس کریں اوائڈ کریں اوائڈ کریں پکوڑا شکوڑا ودینو وچا زل صبری نہ پکوڑو نہ خود مام نہ صبری کی خدا دے چ لگ داغی لمٹ لگا کا پکوڑا یو دیو کھڑا یا دو دیو کھڑے نو بیا نور شسو نہ چھی دی اغه کنٹرول کی کنا اس دا نہ چا پکوڑے مروان دی چاٹ امروان دی برگر ہم دے چپس ہم دی
زما خیال هغه پلیټ ته چاسم ګورو نزلو به ډاډی چیرې ټول شیزونه راته مخې ته پراته دي بیسټ آی تھنک دا بیا بهترین دی روز استا نو زو بیا جی بالکل دا خو بیا را لال ته ماته دا راشي زما چې بیا را وان شو بالکل نو زو بریک طرف ته اور ډیر زر واپس راځو بل مل منم راشي چرتم مزه لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک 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 یا رمضان مشی په خیر اغله یو ځل بیا لبیک یا رمضان جی زو روز خان ناشو جی او زمونږ ملمانه ناشتي خسته خسته ماشاءالله نن هیلدی او فټنس ریلیټډ خبرې کیږي بالکل دی ورځو کې خو مینا زیات ضروری دی کنه ځکه چې مونږ ټول ورځ فاستینګ کیو او صرف دونه یو خې او وې چا ته خول وی چې بې لکه تاسو دا اوخره دا مخره او ایکسرسایز چې دی اوب څنګه کوي ها حلیمه لکه ظاهره خبر ده زما کوېشن دی او ته انسر ورکې دا سیده چې دا کومه ایکسرسایز بیفور افټر دوانه کوم کنه او دوانه پرفر کوم چې اوکه ځکه چې بیفور هم خدي افټر هم خدي صرف داغي ته خالی وجه خول دي چې ولی بیفور ولی خدي افټر ولی خدي بیفور خو لکه دا سې چې ایکسرسایز خو دوانه خدي او نورمال ډیز کې تاسو ایکسرسایز کوئ نو لکه کم ټایم تاسو جوړ غواړي کنه هغه ټایم ایکسرسایز کوئ چې کم ټایم تاسو جوړ غواړي اټس مینا هغه ټایم تاسو لپاره خي خدي نو لکه کول پکار دی مارننګ ارلی مارننګ ډیر زیات خی او بل چې کم ټایم دا مخامه راځي مطلب دا مزي غره دا هم ډیر زیات خ ټایمینګ دی بیا چې کم فاستینګ تر راشو نو بیفور فاستینګ کې دای کنه مطلب ډیورینګ فاستینګ کې آی کې دای کنه چې لکه دستا سو چې کم سٹمک یا خالی او بل تاسو چې کم دی چې اکټیویټی نیو نو ډیورینګ فاست تاسو یو اکټیویټی ولرې نو هغه د پاره ایکسرسایز ډیر خدي پکې تاسو سیستم خالی نو تاسو ایکسرسایز چې کوم کوي هغه تاسو باندې ډیر افیکټ کوي سپیشلی تاسو ټمی چې کوم دا هغه د کې ډیر زیات ټون کیږي نو ځکه چې تاسو سیستم خالی چې کوم شین نو موږ مخ کې تاسو چې دی نارمل ډیز کې سارو چې یاره تاسو سیستم خالی ساتي موږ ته چې تاسو ایکسرسایز کوي تاسو وومیټینګ ناراضي اکثر خلک ډک سیستم راشي اور هغه چې ایکسرسایز کوي نه خو تن ایکسرسایز کې دي شي زکه چې بالکل زکه چې لکه هغه مونږ ته فیل کیږي زکه زه دا هغه په مخ پوي شم لکه زکه چې یو ډکی سٹاپ ډکی اور بل چې کوم دي تاسو الریډي یو پروسیسینګ سٹارټي دند کنه چې تاسو چې کوم خوراک ته هغه ټو ټوڑ پوڑ سره سٹارټي دا یې پاس تاسو بل پروسیسینګ سٹارټ کوي نو هغه نقصان درکې تاسو فائدہ نه درکې بالکل او بیا چې کوم دي نو رمضان کې زموږ لپاره دا فائدې چاغي هغه کی سلک خې ډیورینګ فاست اور نن سبا تاسو وګورئ نو خلک ډیر زیات چې دی دا آی ایف چکم ڈائٹنگ دی کنه انٹرمیڈیٹ فاسٹنگ دی منی ډیر خلک پریفر کوي ځکه چې آی کی دی خالی سٹمک ډیر لري مطلب 16 اورز ورکې فاسٹنگ کی نو دا روزو نه بغیر هم دا کوي کوس خروجی دی کنه دا روزو نه بغیر خلک دا ډیر کوي لکه نن سبا دا ډیر ٹرینڈنگ کرا وان دی لکه دا ڈائٹ ځکه چې آی کی مم ساسو خالی سٹمک کی نو هغه شان ورک اؤٹ هم کوي ګبل ساسو ویټ لاس چکم دی فیټ لاس هغه هغه برابر روان دی او نه حلیمه دلته یو خبر یو خبر د کټ کوم دلته جی مم اصل کې دا سونه چې ډایټس دی کنه ز زکه ضرب کې مار او دنګل کنه چې ما ویل چې سونه خلکو ته زمونږ روان دی کنه دا ټاپک ډیر انټرېسټینګ دی او دا کوېشن چې دی دا 13 18 سال نه زده دی جواب ورکوم لګیا ما ټولو ته چې دا ډایټ شې دی ټیک دی خدي بٹ اگر لانگ رن کی بیا خنت سائیڈ افیکٹس دے دی چتا سوچ لگا دا کیٹو کے او کدا انٹرمیڈیٹ دا فاسٹنگ کے 13 ڈیز کے 15 ڈیز کے اگے نپس بیا مسئلہ دئی چ مون خپل ڈائٹ تا واپس رازو اوکے اور زمون ایشین ڈائٹ تے ٹھیک شو زمون مرغن کھانی دی رچ کھانی دی اگے چ مون دوبارہ اگے تا رازو نو مون اگے نہ زیاد ٹرپل ٹرپل گین کو او بلا بیا ٹرینر قصور شی ویٹ پٹ آن کول یو طرف تا بلا خبر دا لګا تاسو ټرف ډایټو کې کناي نه پز تاسو بیا لګا هغه ټایم خو تاسو ویټ زر زر ریډیوس شي خو زبردست انسان خوشحالي ډیر خلک کوئی چې مونږه لګا لانګ ټرم ته نه زمونږ شارټ ټرم کې ویټ لاس کول واړو
نو وای چې بس مونږه خیر دی مونږ ته دی مطلب سایډ افیکټس هم کیږي خو زمونږ ویټ پروزی دا ډیره غلطه خبره مخ کې به دایي چې کم دی وخته به پروزی نیلز به خرابي نور دنده چې دی سٹمک مسلی شي ورته لنګز ایشوز شي دا شي نو به از مخ کې زکه کیږي چې ډیر ټف ټایټو کې مخ کې به دایي چې کم دی نو سهل نه هغه به اس ټایم پروم کې به اسکیپ هم کی خو هغه ویکنس هغه نیوټریشن نیوټرنس چې کوم مونږ ته ضرورت یې هغه شی نه دی په ځان وایي سره هغه جنہ کې کې چې و دنیا را نږدې شوی وي کنه دین کوي خو لکه بیا زیات هغه کوي چې لکه چا به ډیر زیات یو راي وي چې یو اف بالکل دا سی او ایونت ځان ته خودي چې یې ردی ایونت ته مونږ ځان سیټ کوو نو اې د پر بیا دی ځان سیټ کوي واده دی خور واده دی خپل واده دی او شه ټول ټایم خو سیټ شي خو پس بیا افټر 2 3 مونږ دغه خانو نه پس بیا کیسه ورانه ده ځکه ځکه خپل کلاینټ اکثر هم چې تاسو هیلدی خوري کوالټي خوري کوانټیټي خوري او بل ټایمینګ مست دی اوکے تاسو ټایمینګ د خپل ډایټ کې دی خوب صحیح کې لکه د تاسو کم فټ لاس ویټ لاس یا مسل گین کوي تاسو سم کوي کنه نو اې د پر ټول نه زیات مطلب ضروری دی تاسو خوب د تاسو ډیلی لایف اکټیویټی هم انکلودډ دی لکه نه صرف په ټرینرز چې دا به تاسو کمای نه صرف په ډایټ چې دا به تاسو کمای هغه دوه خو به تاسو 70-30 چلوي خو بل چې کم د تاسو ډیلی لایف اکټیویټیز دي تاسو خوب دی د تاسو نور اکټیویټیز دي تاسو لائف سٹائل دے دا ہر سو پر کے افیکٹ کی دے شینو نہ بغیر دستا سو یو ٹارگٹ نے اچیو کی تے سوپر تا سو ہر سو ور سرا برابر خپل ځان وا د ټول ناول شروعات دی ځان نه ځان خیال ساتل دی هر طرف سره چې تاسو لکه ګوري کنه نو نو خوب چې سموي ام تاسو ځان خیال دی خپل لایف روټین سموي ام تاسو ځان خیال دی نو ځان خیال ساتل دی او زه ځان نه تاسو خیال ساتم ګورم چې ریسیپی کې چې دین نو شروان چې دین نو سپخ کړی اخر رالو خوراک او بالکل خوراک لرالو ځکه وی خوراک نه بغیر نه ګوري خوراک دی کنه نو شروان به مو وخت دی چې ګوري چې دا جینه خوړو راځي نه السلام علیکم وعلیکم السلام نو شرمان بھائی جی سر سدی نن زمونگا مینیو کی سری نن دی دا چکن حلیم تیار دی تقریبا دا چامپ گورا رو او مٹن چامپ تو کو ام کا رو رو درشم تبائی جی دا تقریبا بالکل تیار دی ما حلیم تانو نظر زین دا حلیم دی جی چکن حلیم تبا دلیم وے خجی او دا تاسو ته پته چې ولې چا ته پته ده دلیم وته څه چې حلیم الله نه الله نمونه کې راځي نو کې راځي نو دلیم بہت وای ٹھیک شو جی اوکے ها دا زم دا ته ته بالکل دا تاسو اوس دلته جوړ کړ چیکن والا دی چیکن والا دی دا څه دی دا چې دا یو ډایټ دی روز په اکثر نه ډایټ او ګور ټایپ سمثینګ څه شي دی کنه دا چې دا چیکن ود ویجیټیبل دی او دا ساس دی او سپین روجی سره دا پېښه ده روجی دل نه پکړی دا دا کوټ نو ویجی ما دا زه خیر دی زه چې دوه نیم زما خیال ساتلی سره به وکړی کنه دام ډیر غټه خبره ده اول دا پته نه تاسو نن راځي چې تاسو ته نه ما خدا دې سر مینیو د دلیم او بیا به پسې د چامپ دی حلیم ګارو کوټو ته نو مخکې ما یو چیکن واغشتو امی چې کله یو شول هغه طریقه تاسو غل لګا شاند تاسو ټول مخکې یې کې بوا چې تاسو کوشش کوئ چې ته غټه غوخي خور یخنی وی کنه نغه تیز ډیر مزاري هغه پکې واچوي کاغنی نو خیر تاسو غټ غټ اډو کې چیرې هغه سره واچوي او دغه چې کوم ګرین سره تاسو یوز کړ میرا وګه ادرک و سره واچوي صاحب خیر ثابت واچوي صاحب فرق نه پوي او یو د یو غټه پیاز به واچوي او دغه چې کوم دین اوري اوري هغه اثر کو اچار کې چي اچي مسترد سیډ چې کوم دی کنه هغه هاف ټی سپون واچوي سره او سره یو وخت وګوره خالي مسترد سیډ مالګه تاسو خپل ټی سره سور د دانیدار مرچ کی هغه یو ټی سپون واچو او دا به خو یو شوه او ګرمه مساله دا چې خله غي خنیو یی شي خخ خو لغه شي هغه چان کې او هغه چیکن چې کوم دی هغه تاسو سلا سره داسي شډر کې چې کله هغه شډر شي هغه خطیار شي الا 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 ګرم دی ګرم اچھا د خانی ته خایغه اسی بیس خون زکه خو کمیږي نه کنه پکه تو باندې ما غوي چې خایو راته پوره پوره ریسیپی راته خایو هغه کیمرې سره خپل هم چام خدای چیکن چیکن تاسو شیدل کې هغه سایت ته کېده یو غټه پیاز بواله او دوه ټماټر بواله پیاز به تاسو چیکن دې نری نری کټ کې چوپ کې هغه کشمیر کوکینګ اول کې لاول از هاف ټ کې پہله به کشمیر کوکینګ اول والے هغه پکې فرای کې لایټ فرای ان پس فرای کې وګا د پیس یو هغه چمچې او دا چیکن چیکن دې دا وای کې بالکل خف فرای کې چا هغه کچ خون پکې نه یا سول دین نه راځي او بیا چیکن مګرین سی تاسو زیرا یو ټی سپون دھنیا پاوډر یو ټی سپون ګرم مساله یو ټی سپون کلوانجی یو ټی سپون سورمچ کی یو ټی سپون اوری چکم دی کنا تاسو سوال جوړ چلو خو هاف ټی سپون دی کې نور اچ دا ټو به تاسو فرای کې خبا کې دی کې چې کوم فرای شي هغه نه پس پدار چکم هغه چې کا تاسو فرای کې دالو نه چکم دی هغه تاسو نوٹ کې اوری جی سینای کې د بسماتی یو پیاله
چنو دال هاف کپ دال مونگ چکم دے هاف کپ دال ماش یو کپ مسور دال یو کپ دلیا چکم پوریج فو بی آمم یو کپ دا طول تاسو دلیا نیلاوہ طول دلنو چکم تاسو لاول خوشکے او که تاسو گرینڈ کوئے ام او که تاسو یشوئے ام وہ یشوئے ناغا بے تاسو جگ بلینڈر کی با میش کے کنا او دا طول بے مکس کے اگر نہ پس پتا پر نری اور کے دا بار بار تا سوچے کم نے کوے لکے لڑے بے مکس کوے بے او اخر کے بچے دی کم نو دم گدا ادرک او پیاز او شنی دنیا کالے چنکو اوکے نو دا ایزی طریقہ دا پکور کے تا سو دا تیار ہولی شے دلیم او بیا دا چمپونو ریسیپی لرا مٹن چاپ ما غشتو 1 کلو امی صفا سوتا کا ہم نہ لا بوائل کر کنا جو بول کے نو پس اگے چھ مسالہ دا 10 گرام کتن کم تا اگے چھ کم دے او پیاز اب دو پیاز والا چاپ کے اب لائٹ فرائی کے ٹماٹر چھ کم دے ٹماٹر بدوا والے اگے نہ چھلکا پھا کے اما چھلکا پھا کے اگے مخ ہاں اب فرائی کے دینا پس چھ کم دینو دیکھ با یو پیالے مست تا سوال مست مست با والے مست کی چھ کم انگریڈینٹس تھی اے کہ تا سو زیرا جلوتری پاؤڈر او مالگا سرما چکی دھنیا پاؤڈر گرم مسالہ دا ٹو بدیتا سو مست کے بعد چے او دی چھ بیف دا ہن دا مٹن دیرا پاسا او لگے وے چکل دا مسالہ سرشی دا وک ڈائریکٹ ٹولوا چے قدم بکی دے او بس بیا بیا اخرے بیا بیا اخرے دا ڈائی کال یو دی شڈ ہولا دو مر ڈے ٹائم دی روز وی زار دا سی کھول طریقے سر وئی کنا چکا دا چا سڑ نم کیگی بندا وئی چ پوخے او بل دا چے سلو سلو لگیا دے نو خلق پہ پوئی گی ہوم چے رس سی گرین دی واچو دا ڈائٹ والے چے تا جو ما یو چکن بریسٹ اگشتو اگر دا سی شڈ پیسز پیسز کو کنا یو کشمیر کوکنگ ول ماوس تو 2 ٹیبل سپون ایک جے کم نے یو ٹی سپون میں اوگا دا پیس یو رغا واخلا بریک والا گرام کے تن کچھ ختم مزہ راضی اور کی شان بریک نفس لب بیک یا رمضان لب بیک یا رمضان لب بیک یا رمضان لب بیک یا رمضان لب بیک لب بیک لب بیک یا رمضان جزاک اللہ ڈیخ محمد عثمان ماشاء اللہ ڈیخ خستہ طریقے سر او تا سلام مونگا در کو جی این ایکس والا با گفٹ مونگا تا سل در کو این ایکس گفٹ ہیمپر و مونگا تا سل در کو ڈیر زیات مننا دا والے ډیر خستہ آواز ماشاءالله ډیر خستہ آواز ډیر درد و دے کے او د رمضان قدر او د قران قدر او هغه ویل هغه خو یو بل شانتی بیا سبحان الله وی کنا چې لذت لري واپس په هغه روجماتی نه مخ کی خو تاسو کیسه بیان کړه او د روجماتی نه پس نو مینا یو کار ونه کوچ دې موټر سایکل مستر کو تډیر غړیږي څه کې ور رزو نو زه خو ما چې دې د موټر شو کړم موټر سایکل هم دې او ټی ټیم دا وایټ ال ټی هم دا یعنی د چیو طلب هم پاره کې ډیر زیات کیږي او بیا چې وایټ ال ټی بیا خو بیا نور زبردستی او چې بیا گیفت له درکې او موټر سایکل درکې او نو بیا دا غي خپل مزوي یو ور کوټه شانتي کوېشن دې جی جی کوېشن بتو وې او مخ کې بورز زو وې ما بس ای شو نو کوېشن دا دې چې نن تاسو ګوره لبیک یا رمضان شو او د نن لبیک یا رمضان قربانی چې دی انکر چې دی هوست چې دی هغه سوک دی دا یو وسان غوندې کې سوال دی مونږ ته پته نشي چې ملمانه یعنی قربانی سوک دی خدا د تاسو امتحان دی چې پته بلګي د دینه چا تاسو شو ګور او تاسو پته دی کو نه نو دا سنن روز د نن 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 بس سٹارټ شي سبا او رزم دا بل او رزم دا بل او رزم منډه پورس منډه پورس با کور اندازي کیږي او چې کم خوش قسمت به یې چې هغه بدا موټر سایکل وړي دا وائٹل ٹی والا او دا موٹر سائیکل دے او بالکل فری بالکل فری صرف او دونا آسان جواب دے خیر جواب مونگ تم پتہ نشتا کنا مینا نا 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 پڑی چی سوک دی مونگ تم پتہ نشتا کنا مونگ تا پتہ بھی مونگ بتاس تو بھی لے خلی ماتا تا پتہ شتے مالا بابای کرا کوئی آو نا پانا سی دلتا میسیج بکے ہے وائل زبو تو پورا کالو کم بس نہیں شو خلی مائی زبو تو پورا کالو کم بس جب آپ میسیج اما کو کالو کو کنی ویڈیو کالو کو چم دخ دی نا نا ولی ولی بوزم وے دا سکے ہاں کس نشتا غیب شو دے خدا سے شو اس خبر نہ اچھا نو حلیما تبرا شو بالکل اگر افٹر افطاری چکی سوا یو اگا خبر ا پاتے شو بیفور والا او شو افٹر والا پاتے وا نو اگا بمو اگا افٹر والا زر ہوا ہے جزا افٹر کو مچ ما تے پتہ جزا کم بینیفٹس اخلا لگا بیفور کے دا سی کنا چتا سو روزے دوران ورک آؤٹ کوے نو ہے کہ تا صبح انٹیک نہ شے کولے کنا باڈی سکلپٹنگ ورک آؤٹ کی ڈیرا کارڈیو نہ شے کولے چ کم دلا ستا اس تو ڈیر زیاد مطلب تند لگی دا شے نہ تا سے اوائڈ کوے کنا آپ رفتار کے دا فائدے چتا سو پکے او بو انٹیک ہم کولے شی تا سو کارڈیو کولے شی ٹف نہ ٹف ورک آؤٹ ہم پتہ سو کولے شو
زکه چې تاسو وین ټیکول شنو ک تاسو ستړی کیږئ هم سم وینو ای نه علاوه لکه ډی هایډریشن ورته نه کیږي نو دی له حاصل چې دای ورک اوټ هم لک چینجی بیفور ورک اوټ اند افټر ورک اوټ دونه چینجی یی تاسو روزماتی نه مخ کیږي بچا ورک اوټ کوي اگر ډیر لایک ورک اوټ زړه په خوګه وای زړه روزماتی نه پس زړه نه خوګه وای بس بیا خوره هم خبر پاتې نه شو بس ډولای پورا ډولای والا بیا وګره هم خبر پاتې نه شو روزماتی نه پہلا لګون ته دای ورک اوټ لایټی چای روزم پکې خطیری کې دای باډی هم پکې ورک اوټ کوي نو مینا اوس بارہ شو لگ ڈائٹ طرف تھا بالکل روزہ ماتی کے ڈائٹ سنگا پکار دے اور بیا سحری کی ڈائٹ سنگا پکار دے اچھا روزے میں میں نے جیسے کہ پہلے بتایا کہ آپ آئلی چیزیں اوائڈ کریں گے تھوڑا مشکل ہے لائک سامنے چیز پڑی ہو تو دل کرتا ہے کھانے کا لیکن تھوڑا سا اوائڈ کریں گے اس چیز کو اور کوشش کریں کہ آپ زیادہ سے زیادہ جو ہے تو فروٹس کھائیں فریش جوسیز پئیں اور شوگر تھوڑا سا چینی جو ہے میٹھا میٹھا تو بالکل ہی اوائڈ کرنا ہے اپنی ڈائٹ میں اچھا بعض لوگوں کو لگتا ہے کہ ڈائٹ کرنا بہت زیادہ مشکل ہے جبکہ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے کوئی آپ کو جم کی میرے خیال سے جتنا میرے ایکسپیرینس رہا ہے تو آپ کو کوئی بھی جم وغیرہ کی محض ضرورت نہیں ہے ٹرینر کی ضرورت نہیں ہے اس سے نا کیونکہ آپ مطلب لائک آپ اعتدال سے کھائیں کم کھائیں تو آپ کو میرے خیال سے اس کی ضرورت نہیں ہے یہ وہ والی بات ہوگی نا اوور ایٹنگ دا ہو دے خمرا دا ہمم زخ پل جمل ہوتا تالے لگو وہ کورن ہوتا لے دیجی دا خبر شروع کا بعد حلی ما وقت ہوگا تو تھا دے مگر آواز خور دا تیارا ناس تو ما میں چھے دا بس دا شارٹ کٹ کے جی دا ایٹنگ کی دا بازے نہ نہ خبر شو چی ون ڈو ایپل ا ڈے او دا ڈاکٹر او دا دا جسٹ بائی لکا ڈائٹ تسو ویٹ لاس کوئے کنا ناغس تسو بوڈی لین بوڈی ماس کی گی سسو بوڈی بر لکا ویٹ لاس کی گی سسو بوڈی ٹون کی گی نا جتا سکلا مطلب لائک بوڈی سٹرینتھننگ دے مسل سٹرینتھ شو بوڈی شیپنگ شو دا خاصا ایکسرسائز سر رازی ڈائٹ اینڈ ایکسرسائز دو زو لکی رے نری مائی کار ٹیم کار نو کولو واو یہ جی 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 دا سائیکلی کی رازی چیز تا سائیکلی جو رہی کدا چیز ویٹ لاس کو نا ویٹ لاس کی گی زین خلک وی کرش وی زدا کوم ڈائٹ کوم ہر سب کوم جی مسو خدا با ویٹ تل اوسی گی دا ما روز نہ موری دلی دا ما ہلی ما نم سوسو زل اوری دی چ دی ما تا دا یو خبر کی دا ذہن نہ دا شی او باسا بالکل چ زدا ویٹ لاس کوم مزب دمر لاس کوم بس تے فوکس پخپل ورک آؤٹ باندې اصل کی کلا چ تے یو شی ستا ستا دھیان ہی کلا نو آغا اسم نہ کی نہیں کی بالکل آغا با بالکل نہ کی خوچ آغا نہ دھیان واڑے کنا تے زان اگنور کے بیا کارو شی آغا کارو شی ما زان اگنور حضرت علی کال دے وہی اس چیز کے پیچھے مت بھاگو کا نا تب کم چیز پسے منڈا وہی آپ بتاتا نہ ملاوے گی اور چاہ پرے دے بس آپ بتاتا پخبل فار یو منڈا بس دا منڈا پرے دا اور بس دا چ دے وہی کرنا یا وتا پسی منڈی ہوئی میں وامسی منڈی الٹا پسی دا دا ٹام اینڈ جیری والا والا کی پسی کلا گا اس تو چینج کلا بس صحیح شو 180 کی ڈائریکٹ الٹا راغلا بس الٹا راشا اس بالکل ٹام اچھا نو تا د جمون نہ خیر دی بار روزا باب جم پرے دا با جم پرے دا ڈائٹ تا خالی ڈائٹ پورے اسا بل خبر یو ڈیر آسان یو آسان لگا دا ہر چا خپل ایکسپیرینس ہے کنا حلیمہ دئی دوانہ بیگری کئی اصل کی چی ڈائٹ پلس ایکسرسائز وی نو از ایکول ٹو ستاسو گول ٹھیک شو صرف ڈائٹ چی کوے اومم ستاسو چی کلا بیا سکن چی دی اغا فلابی شی اغا زوڑن چی اغا چی دی بیا تاسو ڈائٹ سر خونے شی کنٹرول کولے اغا با آبیسلی اغی لتا سو جم جوائن کوے زکا چی اغا دون غٹا باڈی اغی نپس بچ سکن زوڑن دی اغا با پا ڈائٹ سنگا اغا سکی ڈائٹ چلکه چلو آئلی بن خوری جوس استبر راشی کم قسم خوراک بیا پکاری چو کی ہوئی روزماتی کی یعنی دا سے کم نہ انٹیک کی چاغی تے انرجی کو ملاو شی کنا دیکھیں میرے خیال سے جو ہے تو جس طرح دیکھیں میں آپ سے کہا نا فرائڈ جو جتنی بھی فروٹس ہیں ان سے مطلب فرائڈ جوسز میں اللہ تعالیٰ نے ایسی انرجی دی افطاری میں یہی چیز افطاری میں یہ چیز فوکس کریں لیکن جو ہے مطلب فرائڈ جوسز میں بہت زیادہ انرجی ہے اس سے آپ کو انرجی ملتی ہے ایپل لے لیں یہ مطلب اور بس یہی ہے کہ اب میں تو یہ براؤن بریڈ وغیرہ کھا سکتے ہیں براؤن بریڈ بالکل کھا سکتے ہیں سینڈوچز وغیرہ بنا کے سینڈوچز لیکن تھوڑا سا اس میں لائک اپ اگر زیادہ مسالے وغیرہ ایڈ نہ کریں تو ذرا ویجیٹیبلز اور بالکل ویجیٹیبل وغیرہ کے ٹھیک ہے بوائلڈ چکن ایڈ کر کے روز ورزہ پہ
نو سلاڑ شو چرتا زو رازا چ لاڑ شو کنا دے تا خو زما ډیر سات نہ خیال بریک والو نو بس ورزو خاول بریک والو زو خوتلا ما نہ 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 ول خپل رغا زل کوکل بولی تا مزه زو کوکی تا برست زما ول اخلم بریک چرتا مزه ډیر خپل خبر روانی دی لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لائف ٹرانسمیشن دے پیخوانا نیخ پانی غلط وائز سٹڈی مشی او روز لارا او تختی دلا او زوتیم چر تزی وی مجھے اپنا کوکا کھولنا ہے روز بس ذرا لما ما تا مبارکی راکے مبارک شاہ ملکی دیرا میرا بانی دیرا میرا بانی بس ما زان تا دار دیر زما خوخم شوا دیر کلی مینی کوکا جوڑا دا یا اللہ خیر نو شیروان پا کم آرالو اگر ڈاریک دا دیوال ندر ٹوپ کے نا مریخ نا ڈاریک دلتا نو بس خپل دا فیورٹ لکه زما سویټ سس ام خوخ وی کنه نو بس ما ویل چې خپل فیورٹ زه ته ځان ورسم او په خوي پکې جوړوي پکې سره نو بس تا خو ګور کنه مینا ها نو شروان دا تا جوړ کو نو شروان نو بس دا زمون ملي بھگت ته ملي بھگت نو شروان جی جی دا ایک پوټینګ دی ګرام کتن کو ایک پوټینګ د دې طریقې دی اسان تاسو ته ځکه تاسو به راځو کې سلور انډې به والے او دو پیاله په ٹھیک شو آئے کہ چکم دے نو لال چکم ہینڈ بیٹا دے ایسا ہوتا سو انڈے کھا بیٹ کے آئے کہ آئسنگ شوگر دو ٹیبل سپون یا زیادہ زیادہ دری ٹیبل سپون تاسو دیکھ کے براؤن شوگر ہمیں چولے شاہے اور تاسو دیکھ کے ہنی میوز کے ولی شاہے خوب آس میں دیکھ کے براؤن شوگر ہے چولے دی چاہ خواہ تاسو خواہ بیٹ کے آگا با خط طریقی تھا بیٹ چی اینا پاس با تاسو کیریمل جوڑ کے کیریمل جوڑ طریقہ دیر آسانا تاسو بیدا سے ڈش والے چکم دا سے آگئی آمن پروف ہی کنا اب تاسو والے ہے کہ کرے میں جوڑول طریقہ دو ٹیبل سپون چینی میں تاسو والے اگر نریور بکی دے چکل اگر کرے میں لائش چی خیال کلر جو کی اینا پاس باغا سائیڈون تاسو آگے باندیا کے اور دا چکم تاسو آگے جو کڑے میکسچر دا باغے کے واچے ہوئے اور تقریباً 180 سینٹی گریڈ کے اپر لوور دونا دوانا سائیڈ تا چکم آگا دی روڈ دیا بتاسو آن کے تقریباً 15 20 منٹس پر ودا جوڑ سی تا سو گرے کہ دا چا تا آغا تا سو لگی چی جوڑنے نی تا سو ماچا سیو تلے والے اما دیکھے کہ دے کل آغا ادھر دیو جوڑنے ویچ تا سو جوڑنے ماچا سیو رو تبال کے بس اڑو ختم ہے کہ وہی سو سو ماچا سیو تلے والے کنا چاہا کہ لتا سو گرے کہ اوغر زیدن مطلب دا تیار نی بیا یہ دو منٹ نور ہو کے او کہا ادھر دن مطلب دا تیار دے بیا تا سو روالے یخ بکے اور سائیڈون سر باغا چاکو سر با سائیڈون کٹ کے اور الٹا بکے آگے دا پاس ماچی کم دن دا کریم چولے دے دا ظلم انتہا نو چا کو سره وو سړی را کټ کې نه نه ډیر خطرناک پودینګ کوښ شو کنه تیلم ور چاړه چا کو چاړم پکې را لا لکه ډیر لکه ډیر جنگ نه پس دا پودینګ چې دی هغه تیاریږي مشکل دا کشمیر جنگ نه تلو بٹ مینا بس لکه دا ډش تاله او مالا جوړ دی ها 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 لکه مونږ په دې نن چې د خپل افطار پارټي کوو ها اوس خسته ښکاری ډیر مزیدار او دا جوړ پسکی دی او بیا په مل فیلډ ولا ملي پیچولې فیلډ او جی ملي مچولې دا دی دا په می مچولې تقریبا چې دی نو هاف لیټر په می اوس هاف لیټر جی او دا پاس نه په گارنش شو کنه گارنش شو ها بس دا ایزیست د دې طریقه دا د دې طریقه یو بل طریقه دا ډیر اسانه راځي تاسو کولی نو دا سیم دا پروسس دی او که تاسو تاسو امن نه کنه نو دا چلو کې یو بین مری طریقې سره یو غټه پتیله به والے هاي کې به بو اچو او دا یو ستاس سټند به کېده او دا چې کوم تاسو مکسر جوړ کړی هغه پارت باندې کېده او دا پاسو په ډکنه کېده او اور به کولاو کې تقریبا 30 منټس کې هغه بین مری طریقې سم جوړې دي شي سیم امدا سره امدا کسي سم دا چا کا کاون نه نه دا سټو چا کر نه وی کو چا هر چا کر خو نشته کنه او بل دا دې بینا اون کې دا جوړولو خپل یو طریقه ده کوم نه لک شانته دا غي ټایمینګ اپ ډاون شو کې دي چې دې اور امغستی پته نه لګي خو نه ماشاءالله ډیر ښه شیف خو شیف فی خیر شیف خو شیف خو سویلی او بیا شیف چې وی اگر نو شروان په شانته بیا ته کیا بات ہے چې هغه داسې ا ټو زد دی په یو یو شی باندې په یو خوري رغټه خبره ډیر رغټه خبره ده روز سره جمع روجو کې پخلی کې کور کې او واو بالکل ولی نا جمعہ دی سوک تیاری جیسا کہ چستا کو لائف ٹول بیزی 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 لائف تے بڑھ داتے چھ مونگ آپس کے لکا ڈسٹریبیوٹ کڑی بھی کارونا بس آگا خبر ہے کل اوری جی پکوری بیا زمان پسر رائشی
چی بس آپ اچھے پکاتی ہے اور بس ہم تپوخ کا نوری جی زما پسر راشی اوزا آسان فروٹ چاٹ والا ما ایزی اگر کسی بھی نو خو بس پا جوڑول خود ہی کنا خرسی خو بس ہی کنا چی سو فروٹ چاٹ جوڑو ما نو شیرمان بھئی اوزا فروٹ چاٹ جوڑو ز پک سابودانه بچوم او دا تخم ملنګم پکیا چوم او ڈرائی فروٹ او دا شین مکس او رزا پخوم او زدل تلایف جوړوم د لایف و جوړای بالکل ډیر زیات مزداري نو بس کنه نو دا کوکا دی پرې دا مل فیز والا کنه نو خوخه شو کنه ز څنګه پرې دم دا بس نو دا خو ز زما خیال دی لاندې پای کوي نو بس خو روانه ما زما دا بوزم بس دې کرشوا کنه او کری ز بچ رازم زما چې کوم اورس بیا هغه بس دل ته روم بس دې تاسو اجازه ته بالکل جی ٹھیک دی زما سمدا لکدا پارت دې ته زما خوخ شو او سویټ چې دی هغه زما ډیر سخت ویکنس دی ستاسو ضرور لکه ستاسو چې کوم حلیمه د دې یو ستاسو خو فیل یو دی کنه نو تاسو خو نور ته چې سویټس بنه خوره زه خو دون سویټس خورم خو زمون لکال تامین زمون ټول اورس چې دا هغه زمون چې دی هغه برنینګ دی نو هغه خو انټیک خو بیا ما ته زیات ضروری دی او ستاسو پر دې سو کلاسز دی روز څنګه سو کلاسز دی زما کلاسز اوس پروجو کې 3 کلاسز 3 عوام لایف کی روٹین کی زما خیال دی شپک دی کو پینزه کلاس اپ پینزه کلاس پینزه کلاس پلس جم دا کو پورا گڑ مخری پدی بنخکاری بنخکاری او خدا پورا د بیکری دکان مخری پدی بنخکاری زما نور انٹیک بیا دون لیشتا زما لک ډیر ور کوټی پورشن کی لک زما ڈائٹ تے ډیر ور کوټی دانا چ سر ڈائٹ کوما سپیشلی نا زما اوس عادت جوړ شو خدل تبیا ز دې نظر و واسه تاسو یو سایت ته چې دې لغون دې ټیک کم کړو بل سایت کې بیا خیر دوه بل سایت کې بیا موږ خپل لا برابر دستانو بس اوس دې خپل دې مل فیل کو کنه بار روزه رازم او رازه چې لګ دې من منول ټیم ورکو او دین اوس ته پوښتنه وکړي فټنس او سایکالوجي دار څه خپل ځمان دې خروج جماعت کې څه سین وی حلیمه اول تل راشه ته څنګه روز جماعت کې روزه دې څنګه ای زما خو جمعه ته جام شيري جام شيري د ټولو ډیر زیات خوخي یا زما دوم نه خوختي خپل ورځ کې یو بایک کتو زما روزه خاص سخت و نو هغه بایک ټول سرو لکه هغه سایډونه پایپونه خپل هم سرو نو ما چا غي تو کت ما ته جام شيري یا شمع یا روز د دې کس په دې تړل کېږي چې دا لکو ټول تګ دم پینې راز چا بایک دوه خاص ټول سر تیار کړي خدای می حلیمه چې چکت پینې نه ما چې بس حالت ډیر خراب وکنه فندا دستا مین مشروب دی لکه زنا صرف دا روز لکه خپل ته پوهی چې فټنس ټرینر په خپل سره خوري روزه ماتي کې زمونږ لکه دای چې چاټ وغیرہ خورو یا سم سالان جوړي آی سر لکشن روټي خورو یا مطلب نیو روټي یا یو روټي سم نه خو څه سالان جوړي آغا شي یا چې دې مطلب شربت اوس کو او دین له لوفو چاټ وغیرہ چې نه چاټی نو مت ډیپند کی کنه یو ورځ بس صحیح بل ورځ بس صحیح داسې دا نه نه چې هر څه خو شي خو چې هر څه نه دی خو لکه ډیپند کی کله چې دی ورځی پخې شي کله چې دی ور سره چاټ مارټ شي لکه څنګه چې ما غوښتل چې نه خلکو د پار انستراکشنز وي ما غوښتل انستراکشنز د ځان د پار هم وي سیم زما په پیل ایون د حالت خراب وم او بو انټیک ډیر کولو خو زما اوس هغه له حسرم ډایټ ډیر خښو دی لکه بو انټیک هم یو لیمټ پورې کول پکاري افطاری کې نو لیمټ پورې یو ګلاس دو ګلاس وبه دای نه علاوه بس چې څه سالن جوړي اغه نو لکه دای چای نه پس اسو ګنټه بعد هم چې ګرځي را ګرځي سټمک بالکل نارمل وي تاسو مانی بوج نه جوړي اوکي او ډایټیشن سې شي کوي خوراک یہ افطار میں جو ہے تو جامی شیری میں کالا خود میں میرے کو جامی شیری اور ساتھ میں فروٹ چاٹ جامی شیری فروٹ چاٹ تو یہ دا خود وانا خواگا شکر تو یہ میں اس میں مطلب نہیں میں شوگر ایڈ نہیں کرتی اس میں جی جی صرف جامی شیری بس ملک میں اور جو ہے تو اس میں فروٹ چاٹ بھی جو ہے تو میں شوگر ایڈ نہیں کرتی لوگ ہوتے ہیں نا بہت زیادہ تر مطلب میٹھا پسند کرتے ہیں تو اسی لیے میں تھوڑا لیمٹ رکھتی ہوں اس میں اور کھانا نہیں کھاتی اور کھانا جو ہے تو 11 بجے کے ٹائم پہ کچھ پھر کھا لیا 11 بجے تھوڑی منچنگ لگا کہ نا اس میں بریک دیتی ہوں مطلب اتنا لائک اچھے وقت میں ایک دم سے نہیں کھاتی خخا وہی خیار ہے زہو عائشہ تو سکھ کے از جامی شیری اور عینب جامی شیری جامی شیری ایکسٹرا پیسے لگا دے اچھا ہمارے سر شربت جامی شیری از ما فیورٹ دوا ساتھ میرے ساتھ فیزی ڈرنکس اس سب میں مجھے جامی شیری میرے زیادہ پسند ہے رمضان نے لاوا سم کون کی دچ بیا روزے تیری شی کنا دا چکر لار شو دل اگر خلکو کرے دا جامی شیری روڑی پراتی کنا دا سی یو دو درے ہفتے خدا چلی کنا خلکو روزو کی روڑی کنا جو کی روڑی پراتی دس ٹاک ورسلا جام دے اور دین بس میکروڈی خرما اور چار تک شانتی اور اڑی جی مزاق لو پشیر والے پرات پرات ہاں دی جوڑے کی چھتا تم رکھ خوراک کئی ہاں جوڑے سے نہ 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 خرا الگ لو خرے امی اور خور بھی جوڑے ہیں زنا جوڑم سا نو تس کے آغا ٹائم کے ز ز صرف شیٹ خور کا وشی ربی کی نو جاوی شیری جوڑے اللہ کا بس چیزوں نے خدا لو بیا اوچا تو اور لوخی سوک وینزی امی اخو پریدا امی امی ہائے ہائے دا امیا نو اسے بس لگا خبر اچ بانڈ راوتی کنا کار کہ حلیمہ کور کے
او نور سبا خیر اس کے نہ ستے کا میں خدائی چ سبا پکے چ ز بیا نے ما نبیا دا ٹول ڈیوٹی دا سبا پسر ہوئی او اس واغنی شتو اس پز مار وندار دے چ سی رسو پکے ہاں وے چ سا خودون سویٹ سچ سرا وتا وتا وے وے من گرو جماعت کی ستے یارو ہاں خودون خدا خدا ڈیوٹی دا سبا وگا نو اس ما ماتی میں وچ سم پاگا میں چاٹ پکے ورو جی پکے کچن ٹول مینجمنٹ اگے سر وی کنا ہو من سار مات بیلیو کے زال ما شوز لٹول کنا لک ز مجبورن ولے لاڑن بیا ما واغشت چ هغه الته اعتکاف باندې ناسته او ما تخپل شوزونه نخ کاری ما اي تو زيد پولر سر ريسپونډ نو زيو شو رو بل بل رو بس ما يار بس بروجه کې ځان نسړ کوم مزه بلاره شم الته بل بایرو رزلار شم مزه بزال را والم نو مسله اوس داد چې هغه ناسته الله دې په خیر خیر دې باندې روز تیری کی خو زما ارس به کور شو دا خبرې ها زما سره ګډه ډیپندنت شو کنه یو کس بس خپل ډیوټي واخلی نو مونږ وایو چې نه بس اوس دا دوم د دې ډیوټي شو بس هغه مونږ هغه ته ولي کو بس اگزیکټلی بیا مونږ هغه کار نه شو کوله خو واحد یو ورکو منه کنه واحد یو مور دا سه واحد هستی بیا هغه کور کې چې هغه هغه ټولی ډیوټیا نه کوي اگزیکټلی ټولی هغه دا نه ګوري چې صبر وکړه دا به یا دا به نه الله دې مند سلامت لري سره سره ټولو دا مندو او ځکه چې د مندو سره کور آبادم دي او مندو سره کور خوندم کوي او ما سره خوند کوي دا بریک بالکل یو ورکوټه شانته بریک اخلو چرته مزه زر واپس راځي لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان یا رمضان یا رمضان ویلکم یو زلی بیا جی او مونږه کرشی جامی شیری کچن کې ولاړو نن هم زموږ د کرشی جامی شیری په شانته دي کرشی الایچی دا ور روز دا خوستان دی چې موږ شو هغه تیر زل لاست هغه باندې چې نه غړې دو اچ هغه کې پینکو او دا چې کوم کې تنه وې کې ریډو ها ریډو او نه دا دا ستا خبرې چې دی بیلې شو ستا بستا دا پورا کوکستا دا کنه اوکے جی نن مونگا سے جوڑو پکر شیکی جی نمگا مینگو سمودی جوڑو مینگو سمودی زم چھتا مینگو خوشبو را روانا دا مینگو خکاری نا دا جی دا مینگو خوشبو را ویدم نیشتا بویشتا نا رالو مینگو نا نا دا ڈرائی فرام کیو فارم کیو چکم بیارا اچھا ڈرائی فارم کیو خا جی دا مونگا اگشتا یو پیالے پہ اور دیکھے مونگا چھو نیم پیالے ماست خا دا مونگا نیم پیالے ماست نیم پیالے ماست او د دې چې کوم دې موږ بازار چو دا ډرای فارم کې دي عام ملاوي کې تاسو تقریبا 3 اسلوټ ټیبل سپون تاسو دې کې وا 3 سپون 3 سپون یا د چاو چما چې ها جی نو شره هون رو را دا جی چا اجي بازار څنګه دې پرون ما بس خندل یا چې دې دا جی تاسو خندل دې کومه خندل خاصوري جی بدا اس پر دیکھے خالی مجھے دادی فلیور مکس کو دی جامی شیری اچھا دا دم کا تیار دے بالکل ریڈی دے چونکہ مینگو چلے گا پاؤڈر فارم کے دے ناغا غد سے لگ یلوش یلوش رو کرا روان دے سی اورنج شری یلو کرا روان دیکھے مجھے جی دا فلیور دا پارا یو کہ گرین اچھو اور بلکہ ریڈ کرشی جامی شیری دادی ٹیسٹ دیر زیاد خرازی تا سٹرائی کیا
ماته وی تاسو ٹرائی کې داس روجماتې نه پس لکه روجې ها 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 پرون ما ٹرائی کړو زکه چې مونږ روجماتې ما دلته کړو نو پرون ما ٹرائی کړو پرون فالو در ڈرنکو ها فالو در ڈرنکو د سیو سپ مې تیار شتو او مزدارو اچھا جی بس انا لازم کې تیار کرشي جامي شيري کچن کې مونږ چې دینو د دې شنو مو د دې مانګو سموذي مانګو سموذي دا تیار شو د گرین زما شو ریډ د روز شو او د نور کسانه سم په ډایټ کې تھینک یو سو مچ نو شروان بی ډیر زیات مننه جی دای تا ډایټ ډیر زیات ضرورت او کنه دې په ډایټ کې او نن ماشاءالله د درې وانو وزن هم یو عمره ده کنه د یو عمره وزن کې او بیا د کرشي جامي شری درستخان هم خور شوی د روز خان بالکل چې پکې د نو شروان د لاس ټول پخکړې خوراکونه پراته دي ماشاءالله او روز هم دی او سالټ هم دی او غستا ډایټ خوراک هم دی او دلیم هم دی پکې او چامپون هم دی پکې او ریتم دی پکې او اوس په کې دی نو سموذی مراغي واه واه بس خوند دی وکم ډیر مزه او کا ماشاءالله سوک سوکو کې شوی دی بس د ټول حلیمه خلې ته مې وکتل حلیمه خبره کوله حلیمه داسې کوله دا دا اخري به یو دم نوٹ کړه ها نو سټو کې چې ماشاءالله غټم هم د رجما تیر لړن شو را نږدې شو کنه او دی له بچ دینو ډاله هم ورکو بالکل گیفتس په هم ورکو بیا باندې میسجز به ورسته الو نو راځه روز چاول زو ته لګ دې سٹور تلا شو زکه نه لک شاپینګ وکړو شاپینګ وکړو پتا زما نه موږ شاپینګ کوو خو شاپینګ وکړو ګوره سونه خیو موږ اوه کنه خو شاپینګ کوو اوس ما نه هیر دی نه نه کیرو کی نه نه چې غلط کرشي جامي شيري اند هیلز والا ها پلیز سر دس تاسو د پارا هیلز اند کرشي جامي شيري دابا د ډاکټر عائشہ د پارا ثانک یو ویلکم او دا کلیف دا غراکه او فورمی برا واخلو نو دا مونږه وجیا لور کو وجیا نو شرمان تعلم زه در کوم دا جوته در کوم کو فورمی در کوم نه بیا په وخت سی جوته بس جوته تر ستا سو شاپینګ نو کلیف والا جوته چې دی روز دا نو شرمان لور نو شرمان لور بالکل کلیف والا مال کلیف والا نو شرمان دا دی گیلا ختمه کما او خبره ختمه شي چې دا خو پمپر لکت ته پیسې کې نو پمپر فیشن روز د نور بازار باندې سبا د پاره دلته بن پریک دو خرج مل منول چې موږ تاسو ور کولم ګور کو ستا گیفت پاتې دي ها هغه به موږ داسې کو چې هغه ستا اوس خوخه چې کلایف والا غواړي او بایک والا بایک بایک والا بایک حلیمه گورا داس خکول چای سر روان اول والا حلیمه دا پخول پاسونو کردی اچھا جی او زارا تو آئے حلیمه سو ایز ای ٹرینر بخل کو لسد اسی مشورہ ورکے چونکہ اگر خپل ایکسرسائز ہم ساتھی خوراک ہم سیو کی او چونکہ بس اخیری لس روزی دی اسی خلق کو پروجو کے بس ڈائٹ کم روجو کے بس کمزور رکھے گا ہم خود دی اخیری لس روزو کے زان سر سے کوئیش دی اخیری لس روزو کی دی دوم نو کی چی خپل ورک آؤٹ لدی ٹائم باسی آیا دا افتاری دوران کئی مسوری دا افتاری نا پہلا کئی یا دا افتاری نا پس کئی چکم ٹائم کی دیتا ٹائم ملاوی کی ایکسرسائز دی کئی او بلا خبرہ چی دیکی چونکہ رمضان دے نو ڈی ہائیڈریشن کی گی نو افتاری نا بعد تر سہری پوری چی سون دو بو انٹیک کولی شی نو خپل دی زان ہائیڈریٹڈ ساتی چی دغا وطن کی گی ڈی ہائیڈریشن وطن کی گی اور ڈاکٹر صاحبہ تاسو بخل کو دسو آئے زه غږ ته غوایم چې که غوسه ډېره درځي نو کنټرول کوي لږ که کور باندې غوسه ځي کور نه بهر اوسه کور نه بهر اوسه دا خو پرمننټ د سړو په دې چکر کې د چغې دی بهر ای دی بهر سړي هاي بډې دی په سړو کې درور هم شاه پلار بده نشي کنه دا وایي چې بچي ما د تاسو ویلي ما ورته کور وباسه والا اسه کې چې راځه ما ته په داسې غوسه راغلي زه سایکولوژیست چې د سټډي کې لګیای ټیک شو سبق وی لگیا ہے نو تو نو کسانو تا س فیمل تا سو ویل غواڑے ناری نو تا سو ویل غواڑے چونکہ ستا خپل سٹڈی مطابق پتا غیل اسے میسیج ورکے چی مطلب دیر زیاد کا دغه د کی ډی بریټینګ دی کوي ډی بریټینګ سره ډیر زیات بس ریلیکس شي ها آی سره مطلب غوسه ډیر زیات ریلیکس شي ډی بریټینګ وکړه کله چې صاحب په پوزه والو یو 5 منټ لپاره دغه وړو بیا یې بس خوري باندې دغه کو صحیح نو 5 سیکنډ لا جی بیا سره ډیر زیات باڈی ریلیکس انہیل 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 ایکزیل ڈی بریتھنگ نے زیاد کی اور مائنڈ ریفریش ساتھی بات دی علی مطلب شاور دی علی ایسرم دغه کی مائنڈ فریش دی اوکے ٹھیک شو جی اینڈ وجیا نئی کوم جی ہیلدی فوڈ کھائیں ٹھیک ہے اور واک کریں خیال رکھیں اپنا اور تھوڑا سا کنٹرول کریں لائک افطاری میں تھوڑا سا خود کو کنٹرول کریں عید کے لیے تیاری کی ہے کپڑے شپڑے بالکل ریڈی ہیں سو جوڑی دی اگشتی
لیے دو دو سوٹ لیے میں نے دو جوڑے دو جوڑے واغشتو ور سره دام میچ یہ یہ تھرڈ ڈے ہو گیا نا اچھا دا ڈریم ور واس شرا او تا زال تیاری کرے دی ما ما او دو جوڑے اگے سیدھا بنوریا نا ڈریم از اختری دا ایک اختر دی او انا اختر کو ڈریم از کنا نا صبرو کا کنا اس وئی وئی چرتا بزی صدر تانم دے جات نا نا اختر کے بچر تے زکا سن چے چے نانی دادی خالہ چرتا مامو کر زو اور جات بابو کر اور نیا کر نا مامو ڈیر ہو گی کنا مامو ڈیر مامو کر ہو گی بس دیز کر زو او ساس حلیما زما خو چې دې جوړه پېندینګ دل را لې نه دا درزی سره دا او بس چراشي بس غنټه لا غرزی دل دی بس یو د کې درزی به عزت ته دې ورځو کې دې ورځو کې او هغه غریب باندې سم رشي مطلب غرزی نه بتا دې چې بس او ټول سره ملاو شکر کې بس بیا ورځ ودې بس تاسو خو دې کنه چې د اختر دو درې ورځې بل ریلیکس تیریږي چټي به سبا مو اوري دې چې دو ورځې چټیانی دي نو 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 مت پریشان او چې اخر دو ورځې ولې چټیانی دي او ګورو روز صرف دو ورځې چھٹیاں نه دي پہلم لائک دا سیو چې دو ورځې چھٹیاں نه ور کړس په ګورو دریم ورځ به زبردست وي پټې رولې ونی خوشاله یي او دریم ورځ اختر وې کړه مو یو او زه خدا مم چې عام هو او بہت هو دا غالب لکا خبره ده چې هم نه دیده او زمون پشانت نو زم مم چې ار سوي خوش ډیر وي دې چھٹیاں نه ډیر وي لګي دې نه وي نو او سبا چې دینه سبا و ان شاء الله مونږ بیا حاضرې وو بلکې دا وایټ ان ټي والا بیا ځل بیا وای روز او کنه بایک هو ولر دي سبار وز دا او بلر وز دا او د ګل پر وز یعنی د پیر پر وز بچی دی بیا کور اندازي کیږي او سوال ډیر آسان اوسې چې روزم تاسو امام تاسو چې د نن شو قربان یعنی هوست انکر پرسن چې دی هغه سوف کی نمبر د تاسو په سکرین باندې راغلی وي دا د دې لپاره دا سوال تاسو نو کوم چې تاسو مونږ ته پته ولګی آی تاسو زموږ شو قتل دا نم د قتل سره انټرست اخلي بالکل نو نن او سبا به تاسو جدي خپل نمونه او خپل سوال راولېږئ او بل ورځ یعنی د ګل پر ورځ باندې به انشاءالله قراندازي کیږي روز او بیا به خوش قسمت چې دین او وایټ ال ټي والا راځي د دې انعام بروزي او به خوشاله چې نه مې پیسې ورکړې نه مې انسټالمنټ ورکو بایک چې دی هغه ماته تش په دې یو سوال باندې ماته دا بایک چې دی رالو ته ټیکس کې وکړ کو زبکار کو دا ټولې تیاری دي ټولې تیاری دي خو کو د دې مو درو وته نه جی فلان جب سمنا واپس ورو غرزو بیا نو روچت کې کو بیا ورو وتل دا بیا تاسو سره دې ځکه ملو چې ټول نمونه باندې تاسو نمونه دا بیا مو خرڅ کو نیم پنی مبه شو کنه بس صحیح آسان وکړو ثانک یو سو مچ د ټولو نړۍ رضا ته مننه ډیره مننه روز سنگ نن روز سنگ تیر شو ډیره مزدار اډو پته نه لګی دا او زه خوشاله شوم چې زرا لمه خدو آی فیل بیٹر ماشاءالله ماشاءالله او خخ کاری فریش کاری او داسې خپل ځان ساتي او مونږ ټول تاسو سره یو وی آر یور فیملی هغه فیملی مده دا فیملی مده زه ډیره خوشاله یم تاسو سره چې آی هاف دا فیملی چې دا ما ډیر زیات خوشاله ساتي الله پاک دې تاسو ټول خوشاله امین سم امین او دا ما خبره چې وی کوټو مشران راغونډي او زمونږ د مشر دا تربیت ته مونږ لا په کور کې یو بل سره اوسېږو دی یو بل په خوشحالو کې نه سي په غم کې یو بل سره شریک اوسېږي نو ان شاء الله سبا د ماشومان ورځ ده د کډز ډے دا او سبب بیا بدهلی روزه 13 ویک تا کتلی نو په دې فلور کم هلو ها او په دې ګاډي کم جګړه وا ها وی نو اټس مای ټن نو اټس مای ټن خپل خپل بارے په انتظار باندې نچ جی نو روز زبر اجازه ته بیا وینډ اپ تو کې ٹھیک شو جی نگرانو کتون کو ډیر زیاته مننه لب کې رمضان ٹرانسمیشن نن تاسو کو تن هیلدی ډے وا هیلث ریلیټډ ډے وا فټنس ډے وا ائی ایم شور چې تاسو وا پوی شو په دې باندې ځکړم ټکړی وی او ان شاء الله سبب زه حاضرېږم روز سره بیا تاسو ملاقات کیږي زم په خیاله په چاند رات کې یا پختر کې دا سه روز بالکل ملاقات بکو او خپل ډیر زیات خیال ساته خپل د ډایټ خیال ساته څنګه چې مونږ بار بار وایو زکه چې تاسو مونږ ته ډیر زیات عزیز یې مونږ نه غواړو چې دونه بد ازبی شي چې هغه کم چې شته خوراک دغه نم پاتې شي او شاپینګ وکړه شاپینګ سره سره هغه خلک چې بهر ولاړ دي کم چې صرف وینډو نه ګوري لګیا دي او ډیر عجزان دي دغه خیال ضرور ساته زکه چې مونږ خو ډیر زیات پیسې خپل ځان باندې لګو او لګې شانتي پیسې چې دي کما چې دغه حصہ په کار د ډیر زیات وي هغه مونږ غیل نه ورکو سو پلیز دا خیال زیاتو ساته نه چې خپل خیال زیاتو ساته اجازه واړو ان شاء الله بیا به ملاوي ګو ډیر ښه صحت سره ډیر روغ غوي کنه وجود سره وجود سره خدایانو سره لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا